ها بسم الله الرحمن الرحیم راځو لیسن 4 اف اکسل 2013 ها سلورم نمبر 10 موږ تاسو سره بیا هم فایل ټاپ د نن موږ تاسو سره لکه پرنٹ کمانډ ولو دا یو ډیر مهم کمانډ دی او هر ځکه تاسو ته کې ور سره مخامخ کیږي ها پرنٹ کمانډ از یوزډ ټو پرنٹ اوټ د کرنٹ شیټ کنټینټ د موجوده شیټ کنټینټ یا د نوښت چې کوم د څه کول شي ته چاپول شي د چاپ لپاره ګوري څو خبرې دي اول به زما سره څنګه لکانو پرنټر به ما سره څنګه وي آماده وي پښتو کې ورته چاپګر وي د چاپ ماشین دا به انسټال وي رنګ به پکې وي ټایټ به وي صحیح ده زه به څه کولی شم خپل کنټینټ چاپولی شم ګوري څه قسم کنټرول ټیب او کنټرول پلس ان دا پر ایگزامپل څه کله کاسې انتخاب کا ورته ټایپ کوم لکه چې پکې اسد مې پکې ټایپ کړه او کنټرول شیفټ انټر پریس کوم چې څنګه شي ټول ډک شي ورنه ها راځه مو څه کم دینه لکه هارد کاپی جوړوم کاغذ مخ څه کوم چاپول غواړم سبو کوم لکه فایل ته بلاړ شم پرنٹ باندې کلیک وکم اوس تاسو ګورئ ته کله ما چې په دې کې ما سره دغه سفر راغله دا کوم حالت لکه ما سره دا پرنٹ پریویو حالت دی کوم حالت دی پرنٹ پریویو حالت یعنی مخکې د چاپ نه چې کوم ما سره دا د شیټ کنټینټ دغه نوښت ګوره د ما سره چې لکه دا د شیټ کنټینټ ده یا د پیج کنټینټ ده په دې شکل ماته ډسپلی کیږي دا د دې خوې دی چې ته مطلب مخکې د چاپ نه څه یو ځل ګورې چې څه قسم دی دا چاپیږي یا نه کوم شی چې لکه تاسو سره په پرنٹ پریویو کې ښکاره کیږي هغه به څه کیږي چاپیږي ها دلته ما چې لکه پرنٹ کا مستقیما څه چاپ کا کلیک کړئ بنده دلته اوس ګورئ ما سره غلطه د پرنټر یو آیکن راغی ما ته چر ون ډاکومنٹ از پینډینګ روانه ده لکه ډیسیژن روانه ستنګ دا بچاپ کی وته چې اوکې کړه دا ختم کا ها دا څه چې لکه دا سنی لکه څه وکا پرنٹ لاړ شم وته څه وکا کاپی غانې دی وباسه چې دی وباسه الګل ته یو نمبر راغلی چې کاپی ون دا څه مطلب شو دا خپل اوریجنل فایل ده لکه نه چې دی اوریجنل فایل په خپل یو کاپی ده لکه زه هم څه وکړه لکه یو لکه کاپی غانې دی وباسه وای لکه ګورې نمبر راغی کنه 2980 نمبر راغی کنه څه وایي د دې انټري ترمنځ څه به څه کې نمبر ورکړه که ما ورته څه وکړه لکه یو لکه کاپی غانې وباسه څومره لکه یو لکه څه وایي لکه وایي تا خو ډېر نمبر ټایپ کړه ورته ته کولی شي په یو وخت کې د یو شیټ نه څومره کاپی غانې وباسې 2980 دانې څه وایي لکه د انټري مسټ بي لیس دین اور ایکول ټو 32667 ها تاسو مطلب څه کوي 2980 مطلب تاسو زیات نه کوي کزا تش په تکم بیا ماته میسج راکوي چې تا حد نه واوخته خزماله کسه په کار دی من بلس ټایپ کوم سو ویل کا کار نه کی وروړه سم عدد ټایپ کوي ورته چیرې یو په خپل هم دا فایل دی 15 کاپی غانې په کار دی 15 څه کوي و باسا کلیر شو هډی په تم چې یو د نظم په کار ده خبره لکه سوې چې پرنټر 15 کاپی غانې و باسه په کوم پرنټر لکه صاحب کار دی ته چې کله پرنټر انسټال کړه لکه ار یو پرنټر سره خپل انسټالیشن پروسس لري ها خپل انسټالي کړه کته یو غټ پروسس دی دلته پکې لاین ورک کله کال ته یو اس بي چالان به ډېری خبرې پکې دی به ټیسټ پیپر وګوري ها او چې فار ایگزامپل لکه سو کماته دغه سینټ ون نوٹ دا پرنټر دی ما سره کې یو کار وکا دلته پرنټر څخه انسټال کا سنو مې لکه اډ ډیوایس ان پرنټر کلیک کړئ باندې یو پرنټر په انسټال کوم درته ها چې څه قسم دا انسټال کیدا موږ تاسو وینډوز کې ویلې وخا چې پرنټر څنګه انسټال کړه زما څه پکار دی اډا پرنټر کلیک کړئ باندې ها لوکل پرنټر مې لکه پکار دی نیکسٹ کا لکه نیکسٹ کا کوم قسم را لکه زما پکار دی ایچ پی مې تاسو ډیر پیژنو خان نور پرنټر نه پیژنو ایچ پی پرنټر زه پیژنم لکه وته چې ایچ پی 915 دا راته وکړه نیکسٹ کا اوس ګوره پرنټر څه کې انسټال دی ما سره ها اوس وی انسټالینګ پرنټر خاطه مله کا ډونټ شیر دیس پرنټر دا پرنټر ما شریک وا زه سره پیس فرق کوم نور خلک دیس فرق نه کوي ها نیکسٹ کا فینیش کا پرنټر څنګه شما سره انسټال شو سنو می دی ایچ پی 915 هاوس وای مله کا سوکا دا پدی چاپ کراتا ها راغلی کنه سنو می دی ایچ پی 915 هر پرنټر ځل سره خپل خصوصیت لري پراپرټیز لري څه لري پراپرټي په دې لکه څه کوم د چاپ کومه پرنټر پراپرټي باندې کلیک وکړه اوس ګوره دلته کولای شي مختلف قسم شان دي وګوره ها دا ګوره ایڈوانس کله شان وګوره فار ایگزامپل ډیسیبل پرنټر وګوره میرر سایډ د ډېری خبرې پکې دي ها سره د بازه سره پرنټر چې هغه مطلب ډېر ایڈوانس لیول باندې سره پراپرټي ګان لري ها بل لکه څه وایي چې تاسو په کار دي سیټینګ دا ګوره میم شان دي ها وته هم څه وکړه کا پرنٹ کړه چې اکټیو شیټ اوس ګوره ورته تاسو سره فار ایگزامپل کله شي ما سره بل شیټ ما اډ کو شیټ 2 شو کنه وته زما سره په کار شیټ 1 زما په کار دا ما سره چاپ کا نو څه وکړه کا ته انتخاب کو ورته پرنٹ سه مې لکه په کار دی اکټیو شیټ ما سره چاپ کا څه ویل کا پرنٹ اونلی د اکټیو شیټ چې په کوم شیټ کې زولاره مزما کرسر څه کی بلینکینګ کې دا څه چاپ کراتا خداسته په کار نشه کا
پرنټ انټایر ورک بک. ها الکه زما څه پکار دی پرنټ سلیکشن. بعض اوقات ته مطلب وایي چې را زه غواړم یو مشخص ځای څه کړم چاپ کړم څه لکه ورته دا ځای مې انتخاب کړه لکه بولټ مې هم کړه لکه داسې سټایل مې ورته ورکړه. ښه تاسو مطلب خط ټایټ وګورئ ورته انډرلاین مې هم کړه داسې یو سټایل مې ورته ورکړه. اوس غواړم چې کوم ځای ته ما سټایل ورکړی دا ما را څه چاپ کړه ګوره دا به څه کړم زه انتخاب کړم. ښه انتخاب مې کړه که نه لکه دا ما را څه چاپ کړه. ها څه وکړل ته چې را پرنټ څه مې لکه پکار دی صرف سلیکشن مې پکار کلیک کړی ونه اوس سره راغله ما سره صرف سلیکشن راغی نور شیان نه چاپوي دا ورته یو مشخص ځای کې چاپوي. ها ورته هم څه لکه زما پکار دي ها ورته هم چې را اکټیو شي ټول چاپوه. بله لکان یو بله خبره ده چې هاو ټو پرنټ سپیسیفیک پیج دا موږ ته څه ورډ کې ویلی وو چې مشخص صفحې به څنګه چاپوي لکه د یو نه تر څو پورې لکه لاړ شه لسو پورې لاړ شه. دا چې لکه دا صفحه چیرې وروسته راځي ښه یو مسله په نام دی چې لکه ګورې ورته دلته زه لکه کلیک کوم څه اخلم دلته پیج بریک اخلم کلیک کړه دی باندې څه وایي لکه پیج 1 2 3 ته اوس مطلب غواړئ چې مشخص صفحې څه کې چاپ کې نو څه به کوې لکه دې نه به کار اخلې. ښه دا وروسته موږ تاسو بیا هم وایو چې لکه دې کې څه خبرې دي. ښه پیج یو نه راوخته څو پورې لاړ شه لکه سلو پورې لاړ شه. خلک ورته داسې ټایپ کوم چې لکه منفي یو څه وایي لکه د نمبر مست بي پازیټیو منفي عدد هم نه اخلي ټایپ مې لکه چې لکه 10 دومره بیا څه وایي دا هم نه اخلي سره یو مشخص عدد به ټایپ کوي ورته زه لکه ټایپ کوم دومره څه وایي لکه ته د 900 پورې چې کوم د عدد ټایپ کولی شي دې نه مخکې نشي تللی څومره 9 ډیجټ. ښه بله لکه څه وایي چې تا کوم قسم لکه پکار دی پرنټ ون سایډ. زه اوس مطلب غواړم صفحه څه کړم یو سایډ باندې چاپ کړم یو طرف څنګه شي سپین پاتې شي او که وایي چې نه پرنټ آن بوث سایډ په دواړو طرفونو څه کړه مطلب چاپ کړه او که وایي چې نه پرنټ آن بوث سلایډ په دې شکل لکه چاپول غواړم ګورې هلته دا شکل یې په دې شکل باندې دی ښي طرف ته او چپ طرف ته ګورې ورته دا کوم طرف ته لکه دې طرف ته دی پښتو مطلب دا په دې شکل باندې چاپ کوه ورته هم چېرې زما یو سایډ پکار دی څه قسم مې پکار دی یو طرف مې پکار دی. ښه دا مثلا کلیر شوله ښه زما یو سایډ پکار دی. بله لکه څه وایي چې کلیکټ دا لکه نو څه لپاره استفاده کوو کاپیګانو لپاره. ښه څه مې لکه پکار دي شپږ یا مطلب غواړم ته چېرې 10 کاپیګانې زما پکار دي څه وکړه لکه کلیکټ شکل ته وړوه څه قسم لکه زما پکار دي کلیکټ شکل. څه مطلب شو یعنې د هرې صفحې نه څخه 10 کاپیګانې وباسه اول څه وکړه اورجنل فایل جوړ کړه بیا ترې کاپیګانې واخله بیا دوهمي فایل ته لاړ شه هغه چاپ کړه 10 کاپیګانې بیا درېیمي او کوی داسې نه وي لکه ان کلیکټ مې پکار دی اول ټول اوریجنل فایلونه چاپ کړه بیا ورپسې کاپیګانو ته راشه. خو تاسو دا همیشه څه قسم ساتئ لکه نو کلیکټ ساتئ. ښه چپټر په شکل باندې. بله لکه نو چې کوم دی اورینټیشن دی چیرې لکه نو اورینټیشن. ښه زما څه قسم لکه پکار دی لینډسکیپ پکار کلیک کړه نو ګوره دا ما سره څنګه شي لینډسکیپ شکل ته وړي او که وایي چې پورټریټ واوسي نو څه پرابلم نشته پکې. ښه پورټریټ مې لکه پکار دی خو زما سره څه قسم وي پورټریټ راځي. ښه ښه لکه لیټر خبر راغله ما تاسو لکه وي چې هر قسم څنګه دی هر هېواد یو سټینډرډ لري څه لري سټینډرډ لري د ورق یو سټینډرډ لري لکه نو. ښه راځه ما لکه لیټر انتخابوم ورته چې لکه A4 انتخابوم ورته دا ما سره کوم دی نارمل سایز دی. ښه که پر ایگزامپل انتخاب کوم ورته A5 دې شکل باندې ده او که انتخاب کوم لیګل دا قسم باندې ما سره راځي صحیح ده. دا مختلف قسم شي لکه موږ تاسو سره دی لیکلو سټایلونه دي لکه انولپس کې غواړم دا د کارت په شکل باندې اوس ګوره نو ما سره هماغه هم ته ډسپلې کړلی شو یا پر ایگزامپل وایي چې لکه دا قسم واوسي ګوره په دې شکل ما سره راځي هلکه کوم قسم مې پکار ده A6 مې پکار کلیک کړی باندې اوس ګوره دا د چاپولو دا د ورقې مختلف قسمه چې دي سټایلز دي سایزونه دي. ښه لکه دا قسم زما پکار شوله ګورې ورته ورته هم چې را دا قسم راته راکړه کلیر شو یا ته وایي چې را په دې شکل واوسه دا مختلف قسمه چې لکه د دې لیکلو سټایلونه دي یا د دې ورقې سایزونه دي. ښه لاندې پکې نور هم شته لکه ښه په دې شکل لکه واوسي بس ګوره بیخي کوچنی کړلی شو خو ډیفالټ بس انتخاب ورته A4 چې لکه نو A4 به انتخاب کړل ته ورته پاس انتخاب ورته A4 انتخاب وګوره دا مطلب څنګه شو لکه ټول اورز لري. ښه مشخص اوس ګورې څه لکه 8.28 او 11.9 ټول اورز ماته ښایي. هلته ما ته وایي چې لکه مور پیپر سایز باندې کلیک وکړه لکه څه موضوع راغله پیج سیټ اپ مسله راغله دلته بیا هم را روانه ده بیا هم درته وایم ښه چې لږ وروسته په دې باندې کار کوو چې د پیج سیټ اپ کې څه خبرې دي. ښه پیج سیټ اپ څه لپاره استفاده کوو ورقه اماده کوو څه لپاره پرنټینګ دپاره. ښه بله لکه څه وایي مارجن راغلی دا وروسته بیا هم را روان دی لکه څه مې پکار په دې شکل واوسي ګوره څنګه شو لکه پاس لاندې او کله څنګه شو څلورو خواوې دا ورقه سیټ کړله راته
ښه په دې شکل لکه پکار شو نیر اوس ګوره پاس او لاندې چې کوم دی سایز کم شو دې خواته څنګه شو پاس شته دی او لاندې لږ څه شو کم شو راسره ښه دې شکل ستاسو پکار شو لکه وایي چې مور مارجن دا بیا هم روانه چېرته پیچ ټپ کور باندې څه کوم منفصلا کار کوم ښه راځم چېرته لکه نو سکیلینګ ته راشه دا مهم شی دی کلیک کړئ باندې څه قسم لکه اوسي پک ټو شیټ کلیک کړئ باندې څه قسم چې لکه نو هغه ټول سایز څه کله کنټرول نه وشي څه کله په یو ورکه کې ځای پر ځای کړله ښه راځو بیا ورپسې ته څه ویل لکه په دې شکل زما په کار شو ګوره ورته څه وکړه لکه فټ آل کالمز ان ون پیج کلیک کړئ باندې مکمل کلمونه څه کوي یوه صفحه کې ځای پر ځای کا دا چې څنګه استفاده کوي لږ وروسته موږ تاسو یو هغه حالت وایي په نام د پیج بریک ښه هلته داسې چې تاسو یو شی چاپوئ یو خوا پاتې شي یو کلم بل ځای کې راځي یو کلم بل ځای کې ګډوډ راځي ښه تاسو به څه کوئ داسې به دې ځای نه کوئ او کوئ چې نه فټ آل رو ان ون پیج کلیک کړئ باندې ټول روګانې به څنګه شي یو صفحه کې به درته ځای په ځای کې دا شیان خبره لکه څه وایي چې کسټم سکیلینګ آپشن د وروسته بیا هم روان دی ښه چېرته پیج ټپ کې اوس راځم لکه چېرته پیج ټپ ته خو مخکې د پیج ټپ راول څه کول ته موږ تاسو وایي څه لکه فیج 1 اف 2 خلک ما ته سوي چې فیج 1 اف 2 یعنی مطلب ما سره دوه صفحې دي کومه صفحه کې اوس ولاړې ما اول صفحه کې دویمه صفحه ته لاړ شه انټر کړه مستقیما چېرته لاړو دویمه ته لاړو دا څنګه کولی شه دې باندې لاړ شه دا نیویګیشن بټن دی ښه بل لکه ته ماته څه ښکاره کوي وایي چې لکه شو مارجن کلیک کړئ اوس ګوره دا ما سره کوم دي مارجنونه دي ښه هلکه څه کله دې خوا داسې لاړ شه ورپسې دا ګور ډېر مهم شی دی ښه هلک دې خوا لاړ شه ورپسې داسې ورپسې لاړ شه یعنې مطلب ته څه کوي بعض اوقات تاسو یو شی چاپوئ ازیري یو کلم یې لکه په اخر کې پاتې وي بله صفحه کې راځي نه څه وکړه دې ځای نه سیټ کړه درته ښه ښه بله لکه څه وایي دا قسم ووسي ګوره ته چې را ډسپلې کوه مه ډسپلې کوه سیده دا چې ما سره کنه سکرولر بار دی راځم لکه چېرته پیسټ ټپ راځم دا ډېر ګوري مهمه مسله ده کلیک کړئ باندې دا چې کوم د لکه سره لپاره استفاده کوو چې صفحه چاپ ته آماده کړو ښه څه وایي لکه پیسټ ټپ د صفحې آماده کول مارجن لکه فیس کلیک کړئ باندې څه وایي لکه اورینټیشن په دې شکل باندې غواړئ په دې شکل غواړئ سیده لینډسکیپ په پورټریټ خبره ده فقط کوم شکل ته لاړه کنه ټیکس موډ ته لاړه خبره دلته موږ تاسو ولوسته که نه دا اوس ما سره لکه پورټریټ غواړي یا لینډسکیپ غواړي آپشن په شکل در سره راغی ښه بله لکه څه وایي چې اجسټ ټو څو پیسره لکه ستا په کار شو ته چې لږ کم کړه 10 پیسره لکه اوکې که اوس څه شو نوشته بیخي کوچنی شوله ما سره ځکه ما ورته چې 30% یې که او که وایم داسې نه وي لکه څومره لکه په کار دی 100% مې په کار ده نارمل څومره دی ما سره 100% انټر کړه اوس ګوره اوس زما ذهن کې یو سوال ګرځي چې لکه د دې اخرنی حد څومره دی نو اوس ګوره زه په دې کلیک کوم ښه ورته چې لکه 100% ته وړه څومره 100% انټر کړه څه وایي لکه 400 پورې ته مطلب مخکې تللی شي دې نه نور نشي مخکې تللی ښه راځو لکه دلته څه ورته مشخص 100% انتخاب اوسي 100% مطلب اوسي بله لکه څه وایي فیټ ټو هلکه څومره مې په کار دی ورته هم زه چلو که 15 صفحې څه که یو صفحه باندې ځای پر ځای که لکه څه قسم دا قسم فیټ ټو 15 صفحې په څو صفحو لکه زه غواړم یو صفحه کې زه مطلب غواړم چې راشي دلته څه کوي ورته مشخص کوي چې 15 صفحې په یوه صفحه کې څه که ځای پر ځای که څه لپاره ما سره ورکې نشته لکه سهولتونه را سره کم دي سیده ورته هم چې را اجسټ 100% مطلب اوسه ښه دلته ماته چې لکه کوم سایز یې غواړی A4 انتخاب کوه ورته لکه موږ تاسو مخکې ورباندې کار وکړو ښه پیپر سایز کې دلته انتخابولی شي ورته ښه زما لکه A4 په کار دی بله لکه څه وایي چې پرنټ کوالټي کوم قسم لکه زما په کار دی 600 DPI چې لکه نو واټ از DPI DPI ډاټ پر انچ چې لکه نو ډاټ پر انچ ښه دا اوس زموږ تاسو سره پیسټ اف فرست پارټ